او خم مسلمان زمانه بلا کم دا صفت بقیده پلان که دیر زبردست مسلمان دا او دا خضو دا تعلیم علم بردار دا او اغی مسلمان پرون سویلی دی وی نکاح تا سا ضرورت دی جل نکاح پا پارم باند دستخط کے وی خپل زان لیو مرگر خوخ کنا بس آغا سر جن تیرا وکنا ستا پختانا ننتلی دا پلندر کی دا چلی افسوس دوپٹا وی زسل پسرو دوپٹا دیلا نا چیز حیاتو دا زمان تحذیب دی چیز دوپٹا پسرو چیز پی جندلے کیگم چی دا پختانا دا او دا پختو تحذیب دوپٹا دیر پر دوپٹا پسرو ریلیشنشپ ہوتا ہے بوائے فرینڈ او گرل فرینڈ یارانا دوستانا الگ سرکوا کنا نکاح تا سے ضرورت چی نکاح فارم میں دستخط کے دا سے مسلمان چی دا لیبرل مسلمانی او دین کی گوتوئی او دا قرآن و سنت آیتون مخالفت کئی استا ملک پسے استا فوج پسے بیا کندنے کئی دتا ایوارڈ پہ لگے